از نعمت ها همیشه شکرگزاری بنمایید و اگر از نعمت ها شکرگزاری نمودید الله اون نعمت را اضافه میکنه. این شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. کیش به عبارت اسلامی در این مقام توجه کرده و به ملت گفتن که ما به خاطر جلوگیری از فساد و منکران مجاهدین و مسئولین و به خاطر ایجاد وحدت و استحکام در بین رعیت و ملت شورای علما ایجادی او تطبیق می شود، باید بپذیرند و به می ترتیب امر بالمعروف و نقطه سومی که در من اشاره نمودن در بخش تعلیم و تربیه عبارت اسم سلامون تشتا و تشی گرانو یوادوالو ته د اختر مبارکی وایم. نور مینور جمال د غزنی ولایت یم، په کابل کې اوس وسیګو. موږ د اختر شپې ورځې دلته تیرو. څنګه د اختر ورځ څنګه مزه کده کنه؟ دا الحمدلله د اختر ورځ خو ډیره د خوشحالۍ ورځ ده او ټول یوادوالو ته د اختر ډیره مبارکی وایو. ډیر ډیر ورته مبارک وي. الحمدلله په افغانستان کې انشاء الله ښه امنیت ته امن ده، انشاء الله څه مشکل نشته. امنیتي ځواکونه راوتلي دي، امنیت تامین ده، اولاد یې خوشحالۍ پیلی شي، نور هم امنیت تامین شي. هغو ته دا پیغام لرو چې هغو ورونو ته چې کوم له هېواده څه بهر دي، هغو ته هم خصوصا د اختر ډېره ډېره مبارکي وایو او خدای دې وکړي چې اختر یې په خیر وي او ښې چارې ښه وختونه ولري. او دا هیله او پیغام دې چې راځي چې خپل وطن ته او خدمت یې وکړي دې وطن ته. دا وطن هم د مور حیثیت لري چې دا خپل وطن ورونو ته کور ته او خدمت وګرځېږي. ډېره مننه. السلام علیکم. د داود خان د وخت نه زه دلته کلن دلته راغلی یم. الحمدلله زه په دې جومات کې تر اوسه پورې زه انشاءالله دلته لمونځ کوم او زه د ټولو هېوادوالو ته که په داخل کې وي که په خارج کې وي، غټ وي، واړه وي، ماشومان وي، د دې د عیدګاه د مسجد نه ټولو ته اختر مبارکي وړاندې کوم. الله تعالی ته د په دربار کې د دې روژې تراوی ختمونه صدقې سچې کړې وي دي الله تعالی د ټولو ته قبول و منظور وګرځوي. د اختر نن لومړۍ ورځ ده او زه چې د کور نه حرکت مې کولو دا درې ورځې کېږي بلخي کلک امنیت نیول شوی دی. د مجاهدینو ورونو ډېر کلک هغه هېڅ چاته زیات تکلیف نه ده. ښه په خوشحالۍ ښه په هغه سره مینه محبت سره تلاشي کړې ده او بخښنه غوښتې ده. موږ ډېر خوشحاله یو، الله تعالی دا تل تر تله داسې خوشحالي او داسې امنیت راولي. هېڅکله مشکل نشته، هېڅ ټول په څلور دېرش ولایتونو ته آزادانه ډول تلی شي، سفر کوی شي. نه د غلط ته مشکل شته، نه د چورو چبول ته مشکل شته، نه د بل اتاق شته. آزادانه هر څوک چې کوی شي چې هر ورځ دلته تفریح دپاره لاړ شي، انشاءالله امنیت هر چې ته امن قایم دی. خوشحاله اوسئ، تاسې هم نه مننه او تاسو ته کورنۍ ته ټولو ته اختر مبارکي وړاندې کوم. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. صدیق احمد صدیقی د لوګر ولایت ویان په صفت دنده اجرا کوم. نن مو الحمدلله په ډاډمن امنیت سره عیدګاه جومات کابل کې د اختر لمونځ ادا کړ. ښه په ډاډمن امنیت او خوشحالۍ سره مو ادا کړ. ټول هېوادوال کولی شي هر ولایت ته سفر وکړي، ښه په ډاډمن امنیت سره سفر کولی شي، هیڅ مشکل نشته. امنیتي او دفاعي ځواکونه مو دا غوښتنه ده چې د امنیت په برخه کې د لا کوشش وکړي. لکه نن مو الحمدلله د کوچنی اختر لمونځ ښه په ډاډمن امنیت سره ادا کړی. د اختر مبارکي ټولو هېوادوالو مؤمن ولس ته د اختر د کوچنی اختر په مناسبت اختر مبارکي وایم. او دغه کوم امنیت چې رامنځته شوی د دې شکرانګي په ځای ده. الحمدلله داسې امنیت بیا هېڅکله نه و راغلی لکه څنګه چې پوس وخت کې راغلی. خیر اوسې.
زه محمد منیر یم تخلص زدران کوم د مکوریان څخه ادګی جماعت تر غلای ما او د یید منځ تر غلای ما زکه چې د مونږ نیکونه پلرونه لکه احمد شاه بابا غازی امام الله خان میرویس نیکه د ټول چې د مونږ مشران وی پاغه وخت کې براتل د ادګی جماعت کې بده دی اختر مونځ منځ کوو او ډیر په خوشاله سره ټول د افغانستان د سلور د شولایت خلک بدل تر راتل د ادګی جماعت ته دلته یو خایسا خپل اختر منځل ده دس دا چې د افغانستان خلک ډیر نوی خبر چې پیدګا کې د کابل خپل د کابل ولایت دی مرکز خلک ډیر نوی خبر چې پیدګا کې بده سمونځ کیږي خلک سره ټولیږي غوښتنه مده تیر حکومت دی اوس حکومت نه دی تیر حکومتونو خو په وخت کې مونځ نه کوو د اوس حکومت مننه کوم دی نه چې دغه اوس سوال اختر یې دی دلته اول منځو ستر اختر بیا روان دی د کابل دی ولس بیا زه غوښتنه کوم چې که خبر نه وي په دستر عید کې د راشي په وړه عید کې ډېر خلک راغلي وي اوس ډېر ښه پازا او ډېر امنیت او ډېر ښه داسې ده چې د افغانستان خلکو ته اوس یو طلایي چانس راغلی دی د یو ولایت نه د بل ولایت ته لاړ شي د بل ولایت نه د بل ولایت ته لاړ شي امنیت ښه ټینګ دی او په اختر کې د ښه چکر ووایي د پټاکې مټاکې دې نه استعمالوي وي د غلطه کارونه د لاس ونسي خو هغه اخترونه چې په ولایت کې کیږي یا په داخل د مرکز کې کیږي ډېر خال د ولایت خلک مرکز ته نه دي راغلي د مرکز ولس نه زه غوښتنه کوم چې لاړ دې شي ولایت ته یو ولایت نه بل ولایت ته هېڅ مشکل نشته او یید دې ښه ښه خاصه تېر کړي پیام خو د کوچني اختر مونځ د کوچني اختر یت د کوچني اختر مبارکي سب خارج کې سب داخل کې دي هغه مسافر چې ناراضه دي د وطن نه لاړ دي د اوس وخت کې لاړ دي هغه بیرته راشي او غیک په غیک د چا غونې چې عید مبارکي وکړي را دې شي او ټولو ته مې د زړه د خلاصه د کوچني اختر مبارکي وایم او هغه د څومره هېوادونه د مسلمانانو چې دې اوله ورځ اختر مو کړی ده پیل کړی دی ټولو ته د زړه د خلاصه د کوچني اختر مبارکي وایم د تاسې رسنۍ ته د ټولو رسنۍ نه مننه کوم چې تاسې د مونږ غږ پورته کوئ د ټولو رسنۍ ته د کوچني اختر مبارکي وایم وسلام ډېره ډېره مننه نه